السلام علیکم ملګرو زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان د انډراید موبایل د کیمرې موبایل کې باره کې خبره کوم چې د کیمرې موبایل موږ له سمره نقصان را کړی دی ویډیو کمپلیټ کړئ یو ډیر اهم پیغام دی پکې زموږ نوې نسل چې کیمرا روان دی غره موبایل د لاسه کم طرف ته روان دی نو یو ډیر اهم ټاپک ته پدې باندې خبرې در سره کوم خو ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ او سمره هم والدین دي سمره هم مور پلار دی دا ویډیو کمپلیټ کړئ لپاره یو ډیر اهم پیغام زور کوم تاسو به کتلی وی اکثر داسې چلی چې کله ماشوم پجړا شي وړو کې ماشوم غله به خبره هم نه ورزي خو چې کله ماشوم پچ کلارو نغله مون موبایل ورکو ا ماشوم هم هغه موبایل لای ټو ګورین رنگینا بکیو ګور نو غډیر زیات خوشحال شي ماشوم چپ شي هغه موبایل په تماشا شي نو دغه ټایم کې مور پلا ډیر زیات خوشحال شي لدا ما ماشوم وي په موبایل خوشحال شو او موبایل کې ګوتې و یو څه ټایم چې د ماشوم بیا لور رلویږي ا دد موبایل کې انټرست پیدا کیږي ماشوم چې کله پیدا شي ا د 4-5 سال کې د دماغ دومره تیز وي چې د هر څه کې اچکای د په مخ کې کم نه وکړ کیږي س د ګوري هغه د کټو په ذریعہ او دو په ذریعہ د کمپیوټر د دماغ آی کیو ول دومره تیزی چې هر څه ډیر زیات کیچ کوي نو کوشش کوي چې دغه ټایم کې وړو کې 4-5 سال ماشوم چې سټه دغه ټایم کې ایج کې روان نو کوشش کوي د په مخ کې غلط حرکت مکوي د په مخ کې غلط خبرې مکوي د په مخ کې د موبایل غلط یوز مکوي ځکه دا ماشوم دغه ایج نه نن سبا تاسو ګورئ نو کول چې زموږ سومره هم د 10-12 سال ماشوم دل یادم 12 نه والی 20 سال پورې سومره هم ماشومان دي ایسه کوي ای په موبایل ټیک ټاک ای په موبایل پبجی ای په موبایل باندې فیسبوک او سوشل میډیا او تاسو لپاره پته راشي دي کې سدي خې ګوري چې ټیک ټاک کې سدي خې ګوري پبجی چې کم دی ماشومانو ټایم خرابوي خې ګوري چې دا یو شوټینګ گیم دی دا د انسان زړه نه هغه بے رحمی وباسي دا شوټینګ گیم نو دا سه ډیر زموږ چې کم نه وې کول دی هغه د موبایل د لاسر وستر وزه خرابيږي او په سوه وجه دي کې د موږ د والدینو د مور پلار ډیره غټه غلطي ده ځکه یا مسافر وی بهر وی او زوی له دومره غټ موبایل لګړي چې زوی به لاس کې هم ګرځول نه شي او زوی په هر فنکشن باندې پری وی او غوالدین به فخر غني چره د ما زوی په موبایل باندې پیږي خدای نه وای چې د ما موبایل په زما د زوی په موبایل پیږي خو په کومو طریقو پیږي په خه استعمال باندې پیږي کنه په غلط استعمال باندې پیږي نن سبا تاسو ګوري 10 نه والی 20 سال پورې سمره هم ماشومان د موبایل ډیر غلط یوز کوي د موبایل ډیر غلط استعمال کوي او دا د يهوديانو ډیر غټ سازش ته د پښتنو په پښتنه چې کم کوم دا په غیرت باندې یادې دو دا په عزت باندې یادې دو دا په حیا باندې یادې دو دا په پد باندې یادې دو خنن سبا د موبایل په وجه باندې پښتون نه حیات ده چې کله هغه مشران خبره کوي کنه وای کم کور کې چې موبایل کم جی نه سره چې موبایل نو هغه کور له دیوالونو ضرورت نشته نو بالکل سچ خبره کړي ده موبایل ډیر غلط یوز کیږي زموږ د نوې کول چې کم دی دا موبایل ډیر مس یوز کوي ا دې د فائدې د ل پته نشته او د نقصان تور باندې استعمال سمره هم دی دا موبایل استعمال نو د ل نقصان ورکړي ټول والدینو له زده ریکویسټ کوم پلیز چې په لخوا بچو له موبایل ور ورکوي ما ک ورکوي تاسو له پته ضرورت ته نو بیا ول ساده موبایل ورکوي او بیا هم چرته انډراید موبایل د کیمرې موبایل ضرورتي آنلاین کلاسز یا په غسر تر سکول کار سرچ کوي نو هغه موبایل ټایم په ټایم داغه چک کوي چې زما د موبایل زما د زوی د موبایل کې څه کتلې دي براوزر چک کوي هستری چک کوي چې سرچنګ په څه کړه دي سوشل میډیا په کتلې ده پبجی په کوي څه په کوي نو هغه موبایل تاسو چک کوي نن سبا تاسو ګوي وړو کې ماشوم سره موبایل دغه په خپل فینګر پرینټ خو پاسورډ لګولې پلار لیم لاس کې نو ور کوي مور لیم لاس کې نو ور کوي او دنه چې هغه موبایل کې څه وی ګیمونه وي پکې ټیک ټاک وي سوشل میډیا وي پکې نن سبا خو تاسو چې دا فیسبوک استعمال وای تاسو غوړی دی کې یو ټیم کې سمره بهوده تصویر راشي سمره بهوده ویډیو راشي خپل مخه له راشي نو دا څه دا ټول ماغه د يهودانو سازش ته زمون په کوم کې زمون په نوې نسل کې او ماغه به حیاي پیلاوي او مونږه خو خو بس او ماغه اډاپټ کړي دا غه ټیکنالوژي مونږه اډاپټ کړي دا او مونږه خو تیار ناشو مونږ په فخر محسوسو چې زمون بچي ټیک ټاک کوي زمون بچي پبجی کوي زمون بچي فیسبوک کې اکاونټ جوړ کړي زمون بچي نوې نوې تصویران ور کوي نو ټول نه پیلا خو زم ما والدین لدا یو سلور 15 خبرې دي چې بچي باندې خو پوره پوره خیال ساتي زویر د کلور د انډراید موبایل او لاس کې ورکاو ما چې ور د کو بیا چې کوا ټایم په ټایم چې کوا چې د پکې څه کړی دي بل ستاز وی سره چرته موبایل راشي یا سره سره بایک باندې چا سره ګرځنو ته پوسټ کو چې ولې په بایک ګرځي دا بایک در سره د کیمرا او دی الګ سره ولې ګرځي خپل داغه چې کم فرند سرکل دي هغه ته پوسټ کو چې کم ملګری سره کم ځای ناس چرته واسره تلې وي نن سبا تاسو ګورئ ټیک ټاک په ذریعہ ټیک ټاک په وجه باندې سمره وړو وړو لکان خودکشیان کوي پی نه بس دلته تماشا کی دی هغه وی داس لوبي ټوکري او دز ځان نه دز وخت او شاله مور پلا لغم پری دي نو دا ټول اوم د مور پلار غلطی ده د دې کې د ماشوم غلطی نشته هغه په سپ ویږي خو ډېر کم عمر هغه خو دماغ دومره پاخه نه یا خو نه پویږي چې دا ز سکوم نو دا سه ډېر کیسونه کیږي لګیا دي نو دا ډېر ټول ذمہوار اوم مور پلار دي مور پلار لزر ریکویسټ کوم کپلا لري پایلا کني پلار مسافری کوي کار کوي یا پی سی ګټ یا به تاسو له رزق در کوي یا به تاسو باندې خیال ساتي نو د دې کې غټ کردار چې کم دی د مو ده ورسره
کور کې ترونه هم وي ماماګان هم وي نو کوشش کوئ چې د چا خوری وي د چا ترواروګانې په هغې باندې پوره پوره خیال ساتئ که چېرې تاسو د هغه ښه مستقبل غواړئ او تاسو وایئ چې د د لاسه نوره زمانه هم محفوظ وي نور خلک هم د ده لاسه محفوظ وي نو په هغه باندې پوره پوره خیال وساتئ نو دا یو شاړ غونتې پیغام تاسو سره ما د موبایل دا نقصانات ډسکس کړه چې ډېر زیات انتهایي نقصانات دي یا د موبایل نقصانات که تاسو سره ما شروع کړو نو دا ویډیو به یار ګنټو له ورسېد او موبایل نقصانات به زه تاسو له ختم نه کړم او هغه نقصانات زموږ په معاشره کې موجود دي هغه سایډ افیکټس د موبایل غلط استعمال هم زموږ د نوې کلی کوي هغه ټول استعمالات ډېر زموږ د معاشره کې موجود دي نو دا څه په وجه چې دا پراپر چیک اپ نشته نن سبا موږ پلار د خپلو بچو نه یریږي سیریس د لیم چې یریږي داسې میاندې ما کتلي دا څه په وجه دا هم د دې بې حیايي په وجه باندې زوی دومره ډاډه شي چې مور له کنځل کوي زوی دومره ډاډه شي چې پلار رانیغېږي بیا ته مور هم یریږي پلارم تیریږي مور یې زوی به مې خودکوشي وکړي پلار یې زوی به مې خودکوشي وکړي هلته والله موټر سایکل والي هلته والله بایک والي او بیا زوی دې په غلطو سر وي نو دغه دا یو پیرنه په زوی باندې پیرنه په ماشوم باندې په لور باندې پیرنه سټریکنس راولي ځکه چې څومره تاسو د سره سختي کوئ دا یو ربړ دی د دې ماشوم مثال ربړ دی کدنه تا هر څه جوړول نو د ناغه جوړېږي دا ربړ دی چې کوم طرف ته راکاږي هغه طرف له داځي نو که خیله دې راخو خیله به لاړ شي او که خرابې له دې راخو خرابې له به را شي دا یو پیغام ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کوي جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کوي پیج هم لیک کوي د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه والسلام.